د مخ نور الله جل شانه مونږ تاسو سره نصیب کړي. کله چې مونږ تاسو پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود وایو، د مخ نور الله د مخ رڼا مونږ ته نصیب کړي، او د مونږ پابندی الله را نصیب کړي، د تلاوت قرآن شوق الله په مونږ کې راوچتای، د درود پاک برکت سره او په نیکیانو باندې په خو کارونو باندې الله استقامت را نصیب کړي، او د رزق برکت را نصیب کړي، د فتنو نه حفاظت الله نصیب کړي، او د الله او د الله د رسول محبت الله جل شانه مونږ ته نصیب کړي، د درود پاک په برکت سره او د قبر رڼا مور سره نصیب کیږي، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم شفاعت الله جل شانه د درود پاک په برکت سره مونږ ته نصیب کړي، او د زړه آرام او سکون د درود پاک په برکت سره الله جل شانه مونږ او تاسو سره نصیب کړي، او الله جل شانه د تهجد توفیق هم د درود پاک په برکت سره مونږ او تاسو سره نصیب کړي، او دغه رنگي ورسره د ګناهونو نه نفرت دا زمونږ استاد په زړونو کې د درود پاک په برکت سره الله جل شانه پیدا کړي، او د روح طاقت الله را نصیب کړي، او د زندګۍ سکون الله را نصیب کړي، او د دعا دعاګانو قبولیت الله جل شانه مونږ ته را نصیب کړي، یعنی که کوم دعا د الله نه غواړو الله جل شانه یې قبلوي، او دغه رنگي په ایمان باندې خاتمه الله را نصیب کړي، او د درجاتو بلندي الله را نصیب کړي، او ورسره اخیرنۍ خبره ده چې الله جل شانه په جنت کې د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم گاونډیتوب را نصیب کړي. سبحان الله، درود شریف څه شی ده؟ اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. او صلی الله علیه وسلم مختلف درودونه دي، د ټولو نه آسان درود ابراهیمی د ټولو درودونو سردار چې کوم غو تاسو مونږ کې وایو دا درود چې ما وسویلو، او د ټولو نه آسان او مختصر د دینه هم صلی الله علیه وسلم. نو اوس خپل سوچ کوئ چې تاسو درود وایو کنی وای، دومره فواید دا در تما یو سو مختصر بیان کړل، د دین نور هم ډیر زیات شته ده. استاسو خوخه ده چې درود وایو کنی وای، استاسو خوخه ده چې دا دومره فایده حاصلوي او کنی حاصلوي، د دنیا او د آخرت غټ غټ فایده د په درود پاک الله تړلی دي. درود وای پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې، او هر وخت وای، هر وخت وای، د خپل ژبا د په درود باندې عادت کړئ. درود دا عبادت ته، او دا سی عبادت ته، دا سی ذکر ده چې په دې کې الله او د الله رسول دواړه په یو ځای باندې یادېږي، صلی الله علیه وسلم، صلی الله علیه وسلم. نو لهذا درود پاک خپل هم وای، د غټولې فائدې حاصلې کوي، خپلو کشرانو ته، خپلو بچیانو ته، خپل فیملی والاو ته دا وخایې، او د ثواب په نیت باندې دغه ویډیو در سره شیر کړئ، ټول مؤمنانو مسلمانانو ته ورسوي. الله جل شانه دې اول ما ته او بیا تاسو ته د خپل زندگی او د خپل ژبه د په درود پاک باندې دې ویلو عادت را نصیب کړي الله مونږ تاسو ته، او الله جل شانه دې دغه ټول فواید چې په درود پاک کې دې الله دې زمونږ تاسو نصیب کړي. دا پیغام در سره ضرور شیر کړئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.